¡Hola! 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 ¡Corre! ¡Corre! ¡Capurri, mamá, sé que! ¡Hala, capurri, saman de deshuro, credi! ¡La espera, pase yo! ¡Uy! ¡Le manda sé que! ¡Hey, ya se pudre en el spinning police! ¡Uy, da, ahora va a balar, se me pone yo un casambi! ¡Uy, chata, guacholo! ¡Uy, tata, ole, uy, ma! ¡Ole! ¡Ole! ولی ما پیچ پکی است. آه. آه. و نه نه ما سبوت بریخیده. خا. ما سبوت هم نه چاتا پاتم میشه جی ما کمی پاته تا. خاوگه نه. آه. اتو پاره چه پسار کرده دا. نه نه نه. وری چاتونه بیگوره چی ما کمی پاته ساره. چاتونه. آو چاتونه بی. دامی ال تیوتن مون سکولو. اگه نه میرا پرت کو. تا لیو در کوما خو چاتا ببی نه. نه چاتا. رضا چی کینو که نه. یو چارس با موسکوی. رضا رضا. رضا رضا کینه کینه کینه. ویما دی پینے پاٹے والا ما تویلی دی چی دی پینے بتا دی اطلاعات وزیر لگو ما مانا تاسوک پیز دا پس پوم دین ساتی خود آشتنگ دی دا دا نوسکو دا غی کم مطلب دی دا سدی ہووی مانا ستا سپت میں اوکو او چی لحیر سر زد اطلاعات وزیرو لگی دم کنا نو مخ سرا تدریلوی وزیری دونا خو زمان پاٹے که پونچتا کنا تسوی نا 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 زدریل گاڑی ڈریور بجوڑی گا نو دی پینے زنگ حکومت تے عرص بٹکی گیو چو بیا ما سرا پاکی وزارتی گنا اللہ دیراوری ملے استا دی گیری لبا تو رنگ امروڑو نا نا مرنا دا اس کلا نوارو کو ما سنور میاشتی ملے گولی زدہ سی چکم دے خوادی خواہ خونی ما چوار مختم ایرادا کنی مرا نو گورا زان بم برابر ساتی کنا آو آو دولت پا گٹو کنا خواہ دولت چے گٹی نوی دا پار بریلوی وزارت تغاڑا ایک دی ڈریور جوڑی گی ادستا بستا خستا شفارس وزو کما تب ڈریور شی دا سٹنگوس کا ملگرو دا ویڈیو دا چا دل ازاری نوا نمونگ یو پاٹے سر تعلق ساتو مونگ ند چا خلافی ہوئے دا صرف یو فنی ویڈیو دا او دا صرف تا سو دینا خوند والی دا سا مونگ چا پوری نا خنده کردی دا او نا مونگ سوک سپورٹ کووی او نا دا چا برحلافی ہوئی دا صرف فن دے بس دی چینل لکار کو او تا سو که غواری یه دا زونگ دا سلسله چکم مونگ روانه کردی دا فنی ویڈیو گانو تا سو که غواری چی دا سلسله دیون مزید وران دی بوزو ای دا پارا مونگ تا کمنٹ که لازمی ہوئی مانانا جزاک اللہ